وقشي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال د قدري ملا فرمای ومن شرد له الخيار فله أن يفسخ في مدة الخيار وله أن يجيز، فإن أجاز بغير حضرة صاحبه جازا، وإن فسخ لم يجوز إلا أن يكون الآخر حاضرا. لگ برو گوری جی مسئلہ د خیار شرط شروع او دا مسئلہ ذکر کړی و چې مشتری بای بلکې دریمګړی لم خیار شرط صحیح دی او موده به درې ورځې وي. دې نه زیاته موده امام صاحب ته صحیح نه وي. بل مسئلہ ذکر کړی و چې بای ته خیار وي نو مانع وي دغه خیار د دینه چې مبیع د بای د ملک نوزي، او کچری مشتری ته خیار وي نو مانع نه وي د دینه چې د بای د ملک نه دی وزي بلکې وزي مبیع. به امام سے وی مشتری نه مالکی او صاحبین وی مشتری مالکیږي. د مشتری په قبضه کې که هلاک شوله یا پکې څه عیب رالی نو په دغه صورت کې به سمن واجبېږي، ښه قیمت نه سمن به واجبېږي. دا مسئلې تېرې شوې وي. هم د دې مسایلو نه یوه مسله ذکر کړې وه د جامع صغیر مسله وه او بیا پې ګڼ تفریعات ذکر کړي وو چې د امام صاحب او د صاحبینو ترمنځ اختلافي. اوس ما ته لږ متوجه شئ. نن راته دا مسله بیانوي چې من له الخيار چې دی که دا بیع جایز کوي نو په موده د خیار کې به وایي چې بس ما ته منظوره ده. نو که ده په موده د خیار کې ویل چې بس تا ما ته د بیع خیارو لہذا ما بیع نافذه کړله، که مقابل وو که نو به هر حال بیع نافذه شوله. یوه مسله. دویم که په دغه موده خیار کې وایي چې زه دا بیع فسخه کومه نه د شیخینو طرفینو مفتبه رای دا ده، مفتبه مو وایي د طرفینو رای دا ده تر څو چې مقابل نه موجود تر هغې بیع فسخه کولی نشي. د هغه په مخامخ به وایي بیع مې فسخه کړه. و امام ابو یوسف رحم الله فرمایي څنګه چې دا جایز ده چې مقابل غایب وي او دا وایي جایز مې کړه، دغه شان دام جایز ده چې مقابل غایب وي او دا وایي فسخه مې کړه. مخکې ځو که نه. واوره ومن شرط له الخيار چا دپاره چې خیار شرط وي فلو د لپاره جایز ده یفسخه چې دا بیع فسخه کي په مدت الخيار، ولو د لپاره دام جایز ده یجیزه چې جایزي کي. وس راځه دا یوه مسله شوله. فإن اجاز بغیر حضرت صاحبه کچری جایزی کی بغیر د حضور د مقابل صاحب کی نو جاز جایز ده. و ان فسخه که فسخ کی لم یجوز نه ده جایز مگر دا الا یکون الاخر حاضرا، مگر دا چې مقابل حاضری به که فسخه کی فسخه کولی شي. په مسله پوه شو. در چا رای و عند ابي حنیفه و محمد رحمه الله، دا غو دوړو رای و. امام ابو یوسف رحمه الله و امام شافعی رحمه الله فرمایي وقال ابو یوسف يجوز وهو قول الشافعي، او دا فسخم جائز ده اگر چې مقابل حاضر نوي نه رسي پی. برو ګوري جی دا اختلاف چې ده کنه دا د مقابل په حضور کې نه دی بلکې د مقابل په علم کې ده. نو مسله به داسې شي چې مقابل ته علم وو چې بیع فسخه کړله په دې موده کې خو ټیک ده، که علم ورته نه نو به طرفین وی نه ده صحیح. او دا نور دواړه وی امام ابو یوسف رحم الله امام شافعي صاحب چې علم ورته وو مقابل ته وکنو به هر حال صحیح ده. نو دلته صاحب د قدرت دا لفظ ذکر کړو بغیر حضرت صاحبه، مراد د حضور نه هغه علم د مقابل علم کا وګورئ چونکه حضور دا سبب د علم دی نو ذکر د سبب یو کو مراد ترنه مسبب دی. والشرط هو العلم، شرط علم ده. وانما كنا او کنایه وکړه یعنی تعبیر وکړلو بالحضرت په حضور سران هو د علم نه. بهرحال مخکې راځي دلیل لا. امام ابو یوسف رحم الله فرمایي متوجه شي ما هدایت به کو هدایت لمی خيار ور کړی دی نو ما دا مسلط کړی بده باندې کتبه جایز کیم جایز کولای شي او کتبه یا فسخه کیم فسخه کولای شي. زما له طرفه دا سره مسلط دی او قانون دا دی چې څوک د بل له طرفه مسلط وي په څه کې هغه کار کولای شي، لہذا هدایتي کولای شي. کزه حاضرو ما علم مې وکنو په دلیل پوه شوي. دې لپاره نظیر هم به بیانوي
لکه څنګه چې اجازت کې دا مسله ده، اجازت کې خيار می هدایت تور کړي نو ما مسلط کړي چې کبه جایز کې تا ته صحیح ده، نو ځکه ممکن او علم ورته کنو اجازت به جایز کولای شي، نه جایز کولای شي څم کولای شي فسخه. بل دلیل دا دی کچری زه موجود ما علم راته او د فسخه کول او زنوم راضي فسخه کولای شو کنه، نو که زه مو کنو مزما رضا له اعتبار سم نشته. نو وګورئ له د امام یوسف رحم الله دلیل دا دی انه دا صاحب خيار چې من له الخيار مسلط د تسلط ورکړل شوی دی بل طرف علی الفسخ چې تفسخه کې کولای شي د چا د طرفه من جهه صاحبه د طرفه، نو فلا يتوقف على علمه، نو قانون دا دی چا د طرفه دی وشي اجازت چاته ملاو شي مسلط کړي شي باغی باندې، نو هغه ته علم یو کني یې کولای شي، نو موقوف بنوي په علم د صاحبه لکه اجازت هم دغه شان دی. ولهذا دغه وجه ده کنه چې لا یشترط رضاه، د صاحب رضا هم نه د شرط په خبره چې تی فسخه کې زه د سره راضی ما، نه چې رضا نه د شرط کغه د علم یو کني بس هغه ته اختیار دی. د دې مثال لسی دی لکه وکیل بابا باندې زه د حمزه وکیل کملال شماله بازار کې هدايه کتاب والا، نو که زوم او کنو ما علم راته او کنو کتاب را لخصلې شي، ولی ما دا مسلط کړلو بده معنی کتاب والا، څنګه چل تجایز دلتم صاحب خيار چره دی بل مسلط کړي بده باندې چې فسخه کې او که جایز کې پاینه شي به. وصارك الوكيل بالبيع ولهما داود ولو دليل وورا انه تصرف في حق الغير وهو الاخذ بالرفع، هغه دوړه وای کنه دا کم چې بیا فسخه کوي دا تصرف کوي په حق د غیر کې کوي، د مقابل په حق کې تصرف کوي، او قانون دا دی چې څوک د بل په حق کې تصرف کوي تر څو چې بل ته علم نه تر هغه تصرف ټیک نه رسي به، نه دلته چې دا هدایت فسخه د بای کوي د ازما په حق کې تصرف کوي، چې ما ته علم نه و دا بجایز نه وي، ولی ما ته ضرر دی. څنګه ضرر دی؟ کچره زه مشتری ما او هغه بایي هغه ته خيار وي، نه دلته به د مبيع چې د زما سوچ دی چې زه بس ټیم تیر شوی دی د فسخه کړي نه ده راشه د مبيع استعمال کنو ما به استعمال کړي هلاکه شوی وي، نو قیمت به 1000 روپۍ او موږ به سامان 800 مقرر کړي، اوس به دا وای چې ما خو په موده کې فسخه کړي و او تا نه مبيع هلاکه شوی سامان نو سره کا قیمت راکا، نو غریب معنی به تاوان شو کنه شو 800 بجې به 200 روپۍ شي ضربت شي نه رسي به، او کې د هدایت مشتری او زبای اوما نو به ما ته ضرر دی. څنګه د بابا یې فسخه کړی ما ته علم نه وي، زه به مبيع د بار بل مشتری نه ګورم زه مسیم به شوی ذکر شوی دی، حالانکه هغه وای چې ما خو فسخه کړی دا نو ما تر اوسه پورې سناس سه مسبم بل مشتری کتل وستا بوجه مینه ده کتل، نو ضرر شو کنه شو مقابل ته، چې مقابل ته ضرر شو نه دا داسې تصرف د فسخ چې دی کې بل ته ضرر دی، او داسې تصرف چې هغه کې بل ته ضرر وي هغه کې د بل علم ضروری دی کني دغه تصرف به صحیح نه وي. قاعده ده اور لکه موږ په خيار تفرق صفقه کې ویلو کنه دا قاعده ملته ویلو، ولو ما د طرفین دلیل دا دی انه دا فسخ چې دا تصرف فی حق الغیر دا تصرف دی په حق د غیر کې، او هو العقد بالرفع هغه دا چې دا سړی عقد کوي د رفع یعنی بیا ختمي، ولا يعر عن المضره او دا خود ضرر نه ده خالی، لانه ورکنا اساو قریب دا مقابل چې دی یعتمد تمام البيع دا به مشتری او دا وای زه بیا سم تام شوی د سړی څنګه وای بیا تام دغه به مبيع کې تصرف کړی مبيع به هلاک شوی، اعتماد بکی په تمام د بيع سابقه نو په تصرف فيه نو مبيع کې به تصرف کړی او هلاک شوی به فيلزم غرامه القيمه به تاوان د قیمت راځي هغه به د سمنونه زیتی نه رسیبي، او کچری دا مقابلی بایع وی راشه وتا غرامت قیمت به راشي د هلاک په وجه، فيما اذا كان الخيار للبائع دا صورت د خيار چاته بایع تا وسره الټه کا الټه همونه ویلو. اچھا او کچری دا خيار مشتری ته نو بایع ته دا
ضرر دی چې هغه غریب به مبیع دپاره بل مشتری نه ګوري ویسم شوی د اعتماد به په مخکینی بیع کړی ضرر شو که نه شو. او لا یطلبو یا به نه طلب کوي دا بایع لسلعتی د خپل مبیع دپاره مشتریا بل مشتری فیما دا هغه صورت کې ادومه اذا کان الخيار للمشتری خيار چاته مشتری ته بهرحال مقابل ته ضرر شو. وهذا نوع ضرر دا نوع د ضرر ده. او کله چې یو تصرف سره داسې کوي چې بل ته ضرري نه هغه نشي کولی تر څو چې بل ته علم نه وي فیتوقف علی علمه تاسو پوه شولئ دا تصرف به دا فسخه به دغه په علم موقوفه شي. دې مثال وایي د وکیل مثال نه دی بلکې د عزل وکیل مثال دی. حمزه ما وکیل کړی لاړ شاله کې کتاب را لواله په کیسه خوانی کې دا لاړې کتاب مالالي ستاسو توجه ده کنه او دلته ما ویل دی ځنه دا بیان روان دی ان شاء الله چې ما دا وکالت نه معزوله کو نه ترڅو چې هغه علم نه راغلی په عزل حقیقي کې صریحي کې چې ترڅو وکیل ته علم دا ځل نه راغلی تر هغه د وکالت نه معزوله کیږي نه ولې هغه د ضرر دی هغه بس شیخ لی به وایي چې لکه ځان له خستما خو ته معزول کړی دقه شان دلته هم ده علم ضروري دی. وصار كعزل كم دې ته ورسېدو كعزل الوکیل بخلاف الاجازه. امام یوسف رحم الله ویل اجازت تم سوچتا کنه اجازت کی درد ضروری چې بل ته علم وي وای جی اجازت کی خود مضرت نقصان بل ته نشته کنه بخلاف الاجازه لانه لا الزام فيه غي بل معنی ته الزام او ضرر نشتا. ولا نقول غدا ویلو چې دا د بل طرفه مسلط شوی دی په دې کار باندې او څوک چې چا د طرفه په یو کار مسلط شي نو هغه بل کوي او کنه وي څوک چې مسلط شوی کار کول شي. دا دلیل امام یوسف رحم الله ویلو طرفین ورته دا موږ نه مانو چې دا غره طرفه مسلط شوی ما هدایت تخيار ور کړی دی. امام یوسف رحم الله ویل د فسخ هدایت چې دا کوم فسخ کوي د ازمانه طرفه مسلط شوی ته فسخ کول شي. دا دلیلو دی وای موږ نه مانو ځکه چې ما تخيار نشته زه به فسخ کول شم زه فسخ کول شم نشم او یو کار چې سره د خپل نشي کولای بل باغی مسلط کول شي دا به کتاب الوکالت کې راشي او سره چې یو کار د خپل نشي کولای بل په وکیلم نشي جوړولای بل باغی باندې مسلط کولای نشي. نه دلته خو زه چې ما نه چا د خيار نشته دی دا مسلط دی نه بل به مسلط څه جوړ کی وګورئ. ولا نقول من نوايو انه مسلط چې دا من له الخيار دا مسلط شوی وكيف يقال دا خبر وسنګ وكيف يقال ذلك دا خبر وسنګ وکي لالشا وصاحبه حال دا چې دا کم مقابل له چاته چې خيار نشته لا يملك الفسخ هغه د خپل ملکیت د فسخ نه لري هغه په حق کې خو به لازم شوی دا پیږي کنه پیږي او ولا تسلید في غير ما يملكه المسلط او هغه تسلید دینا بغیر هغه شي کی چې مسلط مالک وي مسلط چې کوم شي مالک وي بل مسلط کولای شي تسلید ټیک دی خدای نه غیر شي کی چې یعنی کوم شي کی خپل مالک نه مسلط نه بل مسلط کولای نشي. ولو كان فسخ في حال غيبه ولو كان فسخ في حال غيبته صاحبه وبلغه في المدة بلا مسألة ولا توجه جي فتوى چې دا ذهن کې کېنه د امام ابو یوسف رحم الله په قول لخوا دا خو حل شو عام طور فقهاو دغه ذکر کړي. اوس مسله دار د طرفین درای موافقي وای چې کله هدایت ته خيار او زما د علم نه غیر هغه فسخ کړله نو طرفین وای دا ټیک نه ده کنه خو کدا لا مودلا باقی و درې ورځې او ما ته رستو علم رااله مطلب اول ورځ فسخ کړي او په درې ورځ ما ته علم رااله چې لکه فسخ کړي موده کې دن نه دنه پس بهم صحیح ده ځکه موده کې علم رااله علم حاصل شو مقصود حاصل شو چې د مقابل علم پوه شوی به او کوم موده تیر شوی واغې نه پس ته علم رااله به بیا تام ده وس فسخ وی کار نه ور کوي څوک وي طرفین وګوره ولو کان کچریو دا صاحب الخيار فسخ في حال غیبت صاحبه د فسخ کړي او په حالت د غیب وبد د خپل صاحب کې او بلغه في المده خو صاحب ته د فسخ علم په موده کې ورسېدل نو تم الفسخ به سیدا وللحصول علم به زکه فسخ علم را له مقابلته ولو بلغه که شریعت خبر رسېدل او بعد مضي المده بس د موزه تاموالینا نو به ګوره تم العقد عقد تام دي
ولی تام دی موده چې ختم شي او فسخ نه کی عقد خپل تام کیږي بمضي المده قبل الفسخ غدا چې د فسخ نه مخکې موده تیر شوی دا ولی چې ورسې کنه په مخکې راځي واذا مات من له الخيار بطل خياره ولم ينتقل الى ورثته لکبر وګورئ مسله دا ده چې من له الخيار وفات شي نو ورثه ته به خيار وی کنه وی منګه حناف وایو په خيار شرط کې ورثه ته خيار نه وی امام شافعي رحم الله وی په خيار شرط کې مثلا هدایت ته خيار او هدایت وفات شو او دا مشتری دی بالفرض نه د ورثه زوی ته به خيار وی چلی کنه لی تو کوئی امام شافعي رحم الله وګورئ واذا مات من له الخيار کله چې وفات شاغه څوک چاته چې خيار وي بطل خيار وفات سره ختم شو بس بیا لازم شولا ولم ينتقل الى ورثته ورثته منتقل کیږي مسلمان خو پوه شوی کنه څه مشکل شته وقال امام شافعي رحم الله فرمایي يورث عنه پدې کې میراث جاری کیږي يورث باب فعل لم ویل شي وجه سره ودا یو حق دی کنه او لازم او ثابت حق دی په بیا کې او کم او حق لازمه ثابته هغه د یو نه بل ته بتوري میراث منتقل کیږي نو خيارم یو حق ثابته لازمه ورثه ته منتقل شي لانه حق لازم ځکه دا خيار دا یو حق دی لازم حق دی ثابت دی ببایا کې فیجرینو جاری کیږي بفيه الارث بدی خيار کې هم میراث لکه نذیر اشته ویاو که خيار العيب لکه خيار عیب کې دا کار دی توجه جی مانا هدایت مبیا خسته دا او ته پته نه و چې د عیب دی دا وفات شو زوی چې وکړه عیب وبکی هغه مبس کولای شي څنګه چې د خپل په عیب مبس کولای شي ولا زوی مبس کولای شي نو وراثت کې دا خيار زوی ته منتقل شوی وکنه او حناف تاسو یې منای دویم خيار تعین دی خيار تعین داره هدایت معنا په دوو کتابونو کې یو کتاب واخستلو او غیر متعین کتابو خو تعین اختیار ځان ته کې خودلو چې به دوه کتابونو کې یو درنالمه یو هدایت یو مشکات دی او دواړه کې یو کې ماته تعین دی چې کم اخلم او کم پرېدم د تخیری تعین ویل کېږي مسله دا ده چې بس تعین د کم یو وقت کې بابا یا لازم شي بل به ختم شي نو اوس هدایت وفات شو نو احناف تاسو مانی چې زیلم دغه خيار دی چې یو مبیا پکې متعینه کا او بل واپس کو پیسې ورکړه د غیبه نو دې کې تاسو منی چې وراثت پکې جاری کیږي وګورئ وتا که خيار العيب والتعيين ولا لا ګورې مونږ ورته وایو مولوی صاحب اے خيار خود مشیت نوم دی یار د ارادي نوم دی اخلمه اراده مې ده نه اخلم د مشیت نوم دی د وجود لري او میراث کی ضروری دا د چې یو نه بل ته منتقل کیږي چې دا انتقال ولا شی قوي کنه خارج کې څه وجود خو لري کنه نو کوم شی چې خارج کې وجود نه لري هغه انتقال نه قبلي او دغه خياري شرط د خارج کې وجود نه لري هغه دام انتقال نه قبلي دي کوم وراثت نه جاری کی په خپل پوهه نه شي به ولنا ان الخيار ليس الا مشيئه خيار چې ليس الا مشيئه دا نه د مگر مشیت دی او اراده نه اراده ده ولا يتصور انتقاله او نمو تصور کیږي ممکن نه دی چې دا موږ منتقل کو دی او نه بلتا والارث او میراث خو مولوی صاحب هغه کیږي فيما يقبل الانتقال چې هغه انتقال قبلی یعنی خارج کې وجود خو لري کنه پته نه لګي پیږي کنه بیا خنو اعتراض خيار عیب سره څه کې خيار عیب خو تاسو باندې منتقل کیږي ورثه وتا داغي جوابداري مولوی صاحب اصل کې هدایت د خپل دته دا حق چې مبيعه سالمه دا ځان ته قبضه کی حساب کی او چې پکې واپس کولای شي نو مبيعه سالمه د حق کنه او کدا وفات شو مبيعه سالمه د زیم حق دی نو څنګه چې دته با مبيعه عیب جن و د واپس کولای شو د حق په وجبانی نو دغه مبيعه سالمه د زیم حق دی او کغه عیب جن وره لغه واپس کولای شي پتن لګي پوه شوي کنه په برابر دی خو څنګه چې هدایت ته د حق چې مبيع سالم حق دی کيب جن واپس کولای شي د وفات نه بس د وارث تم مبيع سالم حق دی کيب جن واغه واپس کولای شي ځکه کمی حق واغه حاصل نشو چې هغه سالم د ابن وا دانه چې د خيار هغه ته منتقل شوی خيار نه دی منتقل شوی څوک دی سالم مبيع
او هغه دلته نه ده. وګورئ کم ځای ته ورسېد. بخلاف خيار العيب لأن المورث یا مورث هغه مورث او مورث چې دی که نه هدایت استحق المبيع هغه حقدار د مبيع خو د کمې مبيع سلیمن چې د عیوبونه پاکه وه نو دغه شانې وارث هم دی. هر چې نفس خيار دی فاما نفس الخيار لا يورث دی کې میراثونه نه چلیږي دا خو قابل انتقال شی دی نه. او خيار تعین سره څه کې تاسو لږ وګورئ خيار تعین دا وارث ته ابتداءً حاصلېږي. ما هدایت باندې 2 کتابونه خرڅ کړي چالکه هدایت ویل چې بس پدې کې یو بظالم ما ته خيار دی د تعین مال ټیک ده تاسو رسې کنه. نو اوس پدې کې یو د شوی دی چې کم یو دی خو ته اختیارو دا چې وفات شو نو د وارث هم پکې یو دی چې کم یو دی خو د وارث کم یو دی داغه ملک خلط شلو د دې بای د ملک سره ځکه یو پکې د بای دی نه دی خرڅ شوی خلط شو کنه نو هغه د خيار د دې وجه نه دی چې داغه ملک د بای د ملک سره خلط شوی دی او اختیار یې مغله ور کړی هغه د ځکه اختیار دی نو خيار نه دی منتقل شوی بلکې دغه وارث حق چې دی مال دا خلط شوی دی د چا بای د مال سره خبر وای ګوره. او خيار د تعین چې یثبتو دا ثابتېږي وارث ته ابتداءً څنګه لاختلاط ملکه ځکه د وارث چې کوم مبيع وه هغه د ملک هغه خلط شو بملک الغیر کوم چې غیر مبيع وه او د بای ملک هغه سره لا ای ورث خيار دانه چې خيار پکې میراث کې راغلی پتن لګي پوه شوي کنه. د دې وارث ته ولې خيار دی ځکه دغه ملک د غیر د ملک سره د بای د ملک سره خلط شوی دی هغه خيار دی کم یو پکې اخلي. قال امام محمد رحم الله فرمای جامع صغیر کې ومن اشترى شيئا وشرط الخيار لغيره فيهما اجاز وايهما نقض انتقض. الاكبر غوري اسانه مساله ده د یو سړي موږ ویلو شروع کې بای ځان ته خيار دی خيار شرط هم صحیح دی مشترک دی هم صحیح دی او که وسارس له مقرری هم صحیح دی نه پیږي. نو زبای او دا هدایت مشتری دی ما ویل هدایت کتاب در خرڅومه خو ګوره دی حمزه ته خيار وي حمزه ته خيار وي کغه راته ویل چې د روزه کې دن ویل چې بس ور خرڅه کې ټیک دی کغه ویل مې خرڅوا ګوره به نه خرڅومه یا هدایت ویل چې د حمزه ته خيار وي کغه راته ویل چې شیخ دی وایله خو ټیک د کني ویل شیخ نه دی واپس کې ګوره به واپس کې لنډه دار خيار دریم سړی ته هم صحیح دی او حکم بداوی چا چې دریم سړی ته خيار کې خود لو کا بایو او که مشتریو نو دریم سره د عاقد ته هم خيار وي دوړو ته به وي. وګورئ ومن اشترى شيئا چا چې واخیستلو یو شی دلته د شرا والا مسله ذکر کړي هدایت والا هدایت کتاب واخیستلو وشرط الخيار او خيار شرط کړو لغیره دی حمزه د پاره نو حکم دار حمزه ته خو خيار ثابت شو غیر ته ور سره عاقد مشتری تم خيار ثابت دی. نو فایهما اجازه نو کدی هدایت او حمزه کې چام جایز کړل به یا جایز به و ایهما نقض او چا چې ما تکړه لین تقدمات بشي تاسو په نه شولې راضي ورلا واصل هذا ان اشتراط الخيار لغيره جائز استحسانا الک اوري دا خيار غیر ته دا استحسانا جایز دی قیاس تقاضا دا کی چې خيار دی غیر ته ثابت نوي ولی خيار خود بیعی د موجباتو نه دی د بیع احکاماتو نه دی او د بیع احکامات پاقیدین لاگو کیږي غیر معنی نه نو خيار څنګه بغیر ته راځي کې پوه نه شولې اورا. واصل هذا ان اشتراط الخيار لغيره جائز استحسانا جائز ده او قياس لا يجوز وجمع ولك خپل راجم او قول زفر او د امام زفر رحم الله قولم دي چې غیر ته خيار ټیک نه دي عمده قياس هم دي وجه صاحب دی فرمایلی ان الخيار من مواجب العقد خيار خو دا قد موجبات نه دي او احکام یو دا قد احکام او دا قد مقتضیات او دا احکام نه دي او دا قد مقتضیات او دا قد مقتضیات او احکام عقدین او ثابتيږي غیر ته نه نو قیاس تقاضا کی چې غیر طریق خيار ثابت کنه پیږي په فلا يجوز اشتراطه لغيره. امام ظفر رحم الله وی جایز نه ده چې دا خيار شرط ولګي غیر ته لکه چې ما هدایت کی هدایت ما ته وی دا کتاب در نالم بدی شرط چې پیسې به حمزه سمند موجبات وقد نه مقتضیات نه ده عقیده نه له وبل چا صحیح کیږي
نه صحیح کیږي. امام ظفر رحم الله وی دغه شان د څنګه پیسې ببل نه لازمیږي په مشتری به لازمیږي دغه شان خيار بم چې درېمګړي لنی بلکې چاله وي مشتری دی او یعنی عقیده نه لروي پوه نه شي به وګورئ کم دی که اشتراط الثمن لکه ثمن شرط کول علی غیر المشتری باندې دا ټیک نه ده. ولنا من وتوایو ان الخيار لغیر العاقد لا يثبت الا بطريق النيابه برغوري من وی دی غیر لچې د خيار ثابتې د په طریقې نیابت د اقتضاء. څه مطلب هدایت ویل چې خيار به حمزه لئی اقتضاء ور سره دام رااله چول به مالی زاقد ما او به دغه حمزه زمانایب شي به باغلی نه اقتضاء بچالم شي مشتری لم شي اصل لبم شي نه پیږي به خپل نور خبرې کوي ښا لنډه دا چې د مشتری کلام وکړو چې خيار با غیر لا یعنی حمزه لري او دا کلام عاقل بالغ کلام دی نو کو منګه پکې اقتضاء خيار دی عقد ل ثابت نکو دا کلام لغوه کیږي یو شی اصل نه ثابت فرع له څنګه ثابت دی نو اقتضاء بد سي کو چاول به عقد ل ثابت کو مشتری لا او غینه بس بچاله رج غیر لا تاسو نه رسي به اعمال الكلام اولا من اهماله دا 59 نمبر ماده دا کلام ل عمل ور کول لا اولاد د چانه محمل پر خودونه. شپږم قاعده ذکر کړی د شپږم اصل امام کرخی رحمه الله امور المسلمین محموله علی السداد مخکې بار ویلی د نکاح کې کنه دا په صحیح معنی حمله ودلته صحیح دار چول غلط اصل لا اقتضاء دغه نه بس چاله کا دی بل وګورئ. ولنا من وایو ان الخيار چې لغیر العاقد لا يثبت ودا ثابتيږي الا بطريق النيابه عن العاقد مگر دا چې هغه بنایب جوړیږي د چانه عاقد نه اول باقد ثابت شي نو فيقدر الخيار نو فرض بکړل شي مقدم خيار له چاته مشتری ته عاقد ته اقتضاء ځکه منګه اسامي کې ویلي دا کوم شي چې اقتضاء النص ثابتيږي کنه هغه اصل کې شرط فی ده یعنی مقتضا شرط د مقتضی وی مقتضا څه وی او شرط د شی په شی مقدمی کنه نو خيار عقد لا ثابت ولا شرط ده خيار غیر لا بارا هغه مقتضا ده خيار د غیر مقتضی ده د دې د بارا توجه چې خيار د عقد لم ثابت شي هغه څه شو مقتضا او مقتضا څه وی شرط او شرط د شی په شی نول بغل ثابت شي کنه اوسم خوندر نکو وګورئ اقتضاء النص تعریف هم کړو کنه د غیر منصوص کلام د صحت د پاره د منصوص کلام د صحت د پاره غیر منصوص په حکم د منصوص کې ګرځول کله خو نه در کړي د منطوق کلام د صحت د پاره غیر منطوق په حکم د منطوق کې ګرځول دا عقیده هم ګویا شغل نو تکړه چاته هم خيار وي فيقدر الخيار نه فرض بکړي شي خيار له عقد ته اقتضاء او مقدم به فرض شي ځکه شرط ده ثم يجعل هو نائبا او به دا غیر وګرځول شي نائب د اصلنا الکه دا سکارونه تاسو ولې کوي یار وي شپږم اصل مونږ ویل ته امور المسلمین محموله على الصحه اورا تصحيحا لتصرفه دې لپاره شي د عقد د تصرف صحیح شي چې د ویلو غیر لدی خيار وي وعند ذلك يكون لكل واحد منهم الخيار دی وخت به خيار چاله نشي دوړل شي دا مسله ثابت شو ځکه متن کې ویلي و دوړل به خيار وي تاسو نه پیږئ نو چې دوړل خيار شو نتیجه پیداوي فيهما اجازه چا چې به جائز کړل جائز به وي ويهما نقض او چې ما تکړل انتقد ما ته بشي دي کې څه مشکلات شته برګوري به او که یو جائز کړه او بل ما تکړه نو به وی جی چا چې اول جایز کړه هم چې اول جایز اول چې څوک وغله به اعتبار وي نو که اول عاقد او که غیرو کاغه جایز کړي و بس جایز وي او که اول ما تکړي و بس ما ته وي اول کله اول ولا به اعتبار وي پدن لګي پوه شوي کنه وګورئ ولو اجاز احدهما یو جایز کړي و وفسخ الاخر بل فسخ کړي و نو چاله به اعتبار وي اول کار چا کړي دي جائز کار اول شوه کنه فسخ اول شوه یو تبر سابق سابق له اعتبار وی الکه دا ول سابق له اعتبار ورکی وی هغه اول چې کله کلام کو چې جائز دي شي هغه وخت هغه سره مقابل نو ابه چې رسو د دویم الفسخ دي شي هغه سره به مقابل وکنه اول
نو کوم سره چې مقابل نه وقع ولاده یا اول ویل فسخ دي شي ورسونه ویل جایز دي شي نو اول سره مقابل نه او د رسونی سره مقابل شتا نو کوم چې بغیر د مزاحمه دي هغه ولاده وره لوجوده فی زمان زکه دا سابق موجود شوی په داسې زمانه کې لا یزاحمه فيه غیره چې مقابل ور سره نشته په دغه زمانه کې غیره کنه مزه در نکړه مخکې راځي و سوال دار ک دوړو په یو ځلمانه کلام وکړو یو ویل بیا جایز او بل ویل بیا فسخه اوس بس کو نو د امام محمد رحم الله رائے دا د چې عقد ته وګورو عقد چې جایز کړي جایز وي او عقد فسخ کړي فسخ وي کنه خو نه درنکو ناقد څوک هدایت کلام له اعتبار ورکو او دوی مرایدا د نجی عقد او غیر ته مګوره دې ته ګوره تصرف د چا قوی دی نو تصرف د فسخ والا قوی دی فسخ والا چې هر یو دی ومغه کلام له اعتباري که غیر د فسخ والی کلام په یو ځل شوی دی دغه له اعتباري او که عقد هدایت د فسخ والا دی هغه له اعتبار دی دا د امام یوسف رحم الله رائے ده پوه نه شولې همدا مفتابهم ده وته ګورئ ولو خرج الكلامان کچری کلامونه وتل منهما د دوړو په یو ځل یو تبر تصرف العاقد اعتبار به تصرف د عاقد تی فی روایت نه یو روایت ده مال چا نه ده امام محمد رحم الله ته خلق منسوب کړي او بل وتصرف الفاسق فی اخرى او دویم دا چې اعتبار به د فاسق قول لی فی اخرى دا بل روایت ده دا دواړه مې ویلو کنه چا چې فسخ کړه غلب اعتباري خنو د اول وجه بیان ک چې عقیده غیر اعتباري وي هغه اصل له دا بل څوک ده نائب ده اصل خو اصلینو وجه الاول ان تصرف العقد اقوى تصرف د عقد قوي دي ولې لان النائب چې ده اخو د په وجه تصرف کوي نائب يستفيد الولايه د خو ولایت پیدا کړي منه د عقد نه د چانه چې پیدا کړي هغه خو به بهر حل قوي وي وجه د ثاني څه ویلو چې فسخ وکړه لاغه له اعتباري د څه وکنه وجه دا د مولوی ستاسو سره متوجه شي چې فسخ د څه شی ده کنه چې دې سره رستو جواز ناراضي او د جواز سره فسخ راتلی شي څه مطلب دې کسانو کې یو ویل بیا جایز ولا جایز وا رستو واپس دوړو بشری کې ول منګه فسخ کوو نو جایز شی واپس فسخ کیږي کنه فسخ کیږي او که یو بیر په کې ویل فسخ کله به رستو جایز کیږي به بس سره نو به کوي به نه جایز کیږي یو ته لري کوي مړه بس خبر ځان لکې چې یو بیر من له الخيار شی جایز کو او به رستو عقیدن پر ازا فسخ کوي فسخ کول شي کني شي او که یو بیر من له الخيار شی فسخ کو او به رستو جایز کوي کول شي نشي بلکې نو عقد وکي نو فسخ سره جواز جایز کېدل نه ملحق کیږي او جایز سره فسخ ملحق کیږي نو څو قوي شو فسخ قوي شو ځکه ول فسخ له اعتبار اکا غیر کولا او کا عقد کولا نه رسېږي وجد ثاني دا چې فسخ اقوا ده لان المجاز ځکه جایز شي يلحقه الفسخ غیر سره فسخ ملحق کیږي هر چې مفسوخ ده فسخ شي لا تلحقه الاجازه ور سره نملحق مجاز دیکھا ولما ملک كل واحد منهم التصرف لنډ دا غیر تم تصرف حق شته او عقد تم شته هر کله چې مالکان شو هر بری دواړو کې د تصرف دواړو ته نرجحنا بحال التصرف من بګورو تصرف حال لچا قوی دی نه د چا چې فسخ واغه حالت قوی دی کا غیر او کا عقد عمده مفتبه رائے ده وورا وقيل الاول قول محمد دا خبر مشرک کړي وکنه والثاني قول ابي يوسف اوس پوه شولې ډېر بارا استخراج د مسلې کوي ما حمزه ته ویل چې تزما وکیل شه اولال شه دا کتاب را لخرڅ کا پچای خرڅ کا څه نوم دی زما را کتاب دی په یاسین خرڅ کا بس حمزه لاړې ما دا کتاب رواغستلو د حمزه نه مخکې می خالد مانه خرڅ کو او کنا اول حمزه په یاسین خرڅ کو نه دي کوم مسله دا چې اول کار کړي غیله به اعتباري او که یو ځل کار شوه دی په یو ټیم کې حمزه وکیل په یاسین خرڅ کړو او ما موکل په خالد خرڅ کړو اوس بچاله اعتباري امام محمد رحم الله وی اصل موکل لا پیږي کنه تاسو ګورئ واستخرج ذلك مما استخراج شوی لدينا د دې مسلې اذا باع الوكيل من رجل
والموکل من غیره معن په یو ځل وشي نو فمحمد امام محمد رحم الله یعتبر فيه اعتبار ورکوي بدی کې تصرف د موکل لازم اعلی او امام یوسف رحم الله اعتبار چاله ورکوي دوړ لرا راسي کنه بي نو به څنګه نتیجه راوځي وکیل په یاسین خرڅ کړي ما په خالد خرڅ کړي دا مينو ویلي نو د دواړو به شریک شي دغه غلام پنی مونی په پیسو باندې ورسېدي ما خو له نور مو وایو ټیم